الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ده كتاب مشكاة المصابيح ده شرح بسلسلك دا مبارك درسنا دا الله سبحانه وتعالى بتوفيق سر روانو او بديكي منغ كتاب الصلاة دا الله بتوفيق سر ختم کرو بيباخرني درس كي منغ كتاب الجنائز شروع کرو. كتاب الجنائز آغا مسائل تي آغا دا جنازي سر تعلق ساتي. بكتاب الجنائز كي خديري مسائل دي ديري خبري دي نو مؤلف رحمه الله شروع د بیماری د مسلې نه وکړه. باب عيادة المريض وثواب المرض، د بیمار پرسی کول او چې په چا باندې بیماری راشي نو الله ولا څه اجر ورکوي. د دین مؤلف رحمه الله شروع وکړه، وجه دا ده موږ بیان کړو دا وجه چې مرګ چې راځي نو اکثر د هغې نه مخکې سړی بیمار شي او یو څو ورځې په تکلیف تیر شي نو کله وله په هغې کې مرګ راشي. اگر که دا خبره لازم نه ده چې مرګ به په بیماری کې راځي، کله روغ رمټ انسان هم مرولیږي او مړ شي او ساعت یې وځي. نو دلته باب راوړی دی چې د بیمار پرسی کول. په دې کې یو څو حدیثونه موږ بیان کړي وو. اخیرنی حدیث دا بیان شوی و چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د یو بانډچي تپوس له تلی و، نو کله چې ورننوتو نو دی وی چې لا بأس طهور انشاء الله. نو د دې نه دا ادب معلوم شو چې د بیمار خواله ورشي نو هغه ته به دا وی لا بأس طهور انشاء الله د سوچ خبره نه ده، دومره غټه خبره نه ده، او د دې بیماری د لاسه به الله ستا ګناهونه ورېږي. دا به دې بیمار ته وایي، په دې کې د دې بیمار دپاره تسلی پرته ده. بله دا خبره موږ بیان کړې وه چې دې حدیث کې دا هم یو لویه فایده ده چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دومره یو عظیم انسان او دومره غټ شخصیت او دومره قدرمن انسان هغه د یو بانډچي تپوس لځي. نو چې څوک بیمار شي دا د هغه حق دی په بل مسلمان باندې چې هغه به یې تپوس لځي. په دې کې به دا خبرې نه کې چې زما تپوس له راغلی و که نه و راغلی، زمونږ د پلاني تپوس له راغلی و که نه و راغلی، دا سړی مالدار دی، دا سړی غریب دی، که دا تور دی، که سپین دی، او که عربی دی، او که عجمی دی، دې خبرو ته پکې نه ګوري، بلکې دا د مسلمان حق دی په تا باندې چې کله هغه بیمار شي نو د هغه تپوس له به ځي. او د دې مسئلې ښه وضاحت په تیر شوي درس کې شوی و چې د بیمار تپوس کول څه حکم لري. هم په دې حدیث باندې درس ختم شوی و. اوس د هغې نه بعد د عائشه رضی الله عنها روایت دی، وایي چې کان رسول الله صلی الله علیه وسلم اذا اشتکا منا انسان، وی کله چې به په موږ کې چا د بیماری شکایت وکړو. د بیماری شکایت نه معنی دلته دا نه ده چې شکوې به یې کولې د الله نه، نه، مطلب دی چې چا ته به خبر ورکړو چې زه بیمار یم. ګوره، یوه د شکوه کول، ګیلې کول د الله نه والعیاذ بالله دا ناروا دي. او دویم دی یو مخلوق خبرول چې زه بیمار یم، نو په دې کې څه حرج نشته. لکه چاته خبر ورکول چې زه بیمار یم، ما ته پلانې تکلیف دی، نو په دې کې څه حرج نشته. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته چې به چا خبر ورکړو چې زه بیمار یم، یا د هغه خواله به څوک راغی او هغه به بیمار و، یا هغه د چا خواله به لاړ او هغه سړی به بیمار و، مسحه بیمینه، د خپل ښی لاس به کېښو په دې بیمار باندې، ثم قال به بدوي اذهب الباس رب الناس واشفي انت الشافي لا شفاء الا شفاءك شفاء لا يغادر سقما يا سقما.
ده حديث متفق عليه. حديث دي ديك ديري مسألة دي حديث كي يوم مسألة دا دا چه كلا دا بيمار تا پوس للارشي نو دا خبل طرف نا پاغا بانده دم اچوا زکر كي ديشي اغا دا دم مطالبه نكي لگه سنگ چه اغا حدیث كي راغلی چه ویا زر کسان با جنت تزی بغیر دا حساب و بغیر دا عذاب او پاغو کی یو صفت داده چه اغوی دا چان دم نواری کیدی شو سړی بیماری او دانوی چاته چې په ما دم واچو خو حدیث کې درځي چې څوک خپل رور له فائدې ور کولای شي نو فائدې دی ورکی چې ته دی مریض خو لاړې داګه ته پوسله ورغلی او ته ته په سړی بیمار دې تکلیف ته دم پی واچو په دې باندې الله تعالی اجر درک او هغه ته به شفا ملاوي شي بل دې چې ولاس په کې خو دو نو کله چې مریض د مې لاس پیګدا خدا خبر و سر یاد ساتی چه پردی زنانا مسکول ناروا دی که چرت ده چه خواله و زنانا ورمشی لکه دیو مولا خواله دیو کس خواله پا ما منی دم واچه یو خود دی خبر و نزان لیری ساتل پکار دیو دکه دیر لوی فتنی بی جوریشی لوی جاخیتی جوریشی خو که چرت دم اچیم پی و زنانا بندی او ده پردی لحاظ پکه و ساتلیشی نو لاس بپی لاس په پینېږ دي پردی زنانه باندې لاس یې ښوده دا ناروا دي او دا پیران مریدان د نن سبا چې راوتي دا دمګر او کوډګر دي اصل کې دو خو د دې نه تجارت جوړ کړی دی بعض پکې نیوی شوي دي د هغوی نه یعنی داسې کارونه کړي دي د زنانو سره چې د هغوی حمل جوړ شوی دی په خېټه باندې بچي راغلي دي او نوم ولا دا ورکړی دی جوی دی خو دم درود وای د کم دم درود دی چې په بند کمره کې دی یو سړی سره پردی زنانه ناشته د کم دم درود دی او بیا دی دا غینه مطالبه کوي چې ته پلانې زما تخکاره ک او پلانې زما تخکاره ک دا د کم جی دم او درود دی نو بیا د دوی د لاسه بې دینه لیبرل علمانیان چې کوم هغه راپاسي په دین باندې اعتراضات کوي نو دا خبره یاده کوي چې داسې خلک شتي چې ځان دې دین ته منسوب کوي او جاهلان دي او ګمراهان دي خو د هغې د لاسه خو به دین نه بدنامیږي که نه صحیح ده زموږ په شریعت کې دم درود شتي دم اچول شتي خو د هغې دپاره ادب بیان شوي دي زموږ په شریعت کې خو دا خبره نه ده راغلې چې ته پردی زنانه باندې دم اچې نو لاس پې لګوه او بدن ته هر ځي ته وله ګوره او خیر ده کې ون دم ښکاره کړي دا خو نه وي راغلي شریعت کې نو دا د خلکو تجارت جوړ کړی دی په اصل کې او زمونږ اواز بوغ شو په دې خبره باندې چې مه ځئ د دې قسمه خلکو خواله مه ځئ د دې قسمه خلکو خواله دا خلک ګوره ستاسو دین هم خراب پی ستاسو مال هم تاسو نه اخلي او ستاسو عزتونه هم خراب پی عزتونه په دې طریقې سره خرابیږي چې اوس د یو کس خور هلته لاړې شي مور یې لاړې شي لور یې لاړې شي ښځې یې لاړې شي او د هغه سره بیا په بند کمره کې ناست یي او هغه پې کله لاس لګي او کله ورته څه وي کله څه وي او دی خوشحاله وي چې هغوی تلي دي په یو ملا پسې دم دپاره عزت یې ولې دړې وړې کړو بیا ده هسې مزې م واخېستې دې ښځې نه او بیا به ترې الټه مال هم اخلي ځکه چې هسې خو بې دم نه اچي دریم دین ولا ګډوډ کې عقیده ولا ګډوډ کې اکثر د دوی اعمالو کې شرکیه کارونه می او که شرکیه کارونه بکی نه نو په بدعات او خرافاتو کې واقع واجب خبره ده بس د عوام بیا هم دغه طرفونو ته زور ډیر کوي وجه دا ده ما پرون د سورت یونس په تفسیر کې دا خبره ذکر کړې وه چې شیطان د بد عمل انسان ته خسته کی نو دی خلکو ته چې کله ته دا خبره کې چیرې د دم دپاره شروع تي او داسې ځایونو ته یاره دا وابیان وایي دم نه منې ښه نه موږ دم منو الحمدلله موږ دم منو زموږ په ایمان دی زموږ په یقین دی چې الله په هغې سره شفا ورکوي خو داسې ده چې د هغې دپاره آداب راغلي دي په شریعت کې حدود دي دا خو نه چې زه دم منم او چې زه څه کې کوه چې څه دې مرضي هغه وایه شرکیه الفاظ پکې وایه او منتری پکې وایه پردو زنانو سره په کوټه کې کینه جادوګری پکې کوا کوټګر د ځان نه جوړ کا پالګر د ځان نه جوړ کا او نجومی د ځان نه جوړ کا دونه راغلی شریعت کې نو شریعت کې دم چول شتي دلته دا مسله یاد کړئ
شریعت کې دمه چول دشتی خدای دې پاره یاد ساته. یو دا شرط لازم دی د دم د پاره چې د دې دم اچون کی او پچا چی اچولی کیږي د دوی به دا یقیني چې شفا ورکوونکی څوک دی؟ هغه الله دی. شفا ورکوونکی الله دی. دا یقین به یي، دا ایمان به یي. دویم، بعض علما خو دا ویلي چې دم به په هغه اذکارو او دعاګانو سره اچولی کیږي چې هغه په قرآن او په حدیث کې، او بعضو دا ویلي چې په واضح ژبه کې. دا خبره هم برابره ده. هغه اذکار او دعاګانې چې قرآن او حدیث کې، او یا داسې دعاګانې چې هغه په واضحه ژبه کې چې اورېدونکی پوهیږي چې له دې څه وایي، ښه واضحه خبرې، نو بیا صحیح ده. ځکه دا بعض دمګر چې دوی منترې وایي، منترې شیطانی اعمال کوي، او کله کله به داسي چې د شونډې به رپی او ته به څه نه اورې، تا ته پته نه لګي چې دې څه وایي، دې څه ته لګیا دی، تا ته به پته نه لګي. او کله تعویزونه جوړوي، نو په هغه تعویزونو کې به یا بدوح یا کدوح یا فرعون یا هامان یا زینب یا فاطمه یا رسول الله یا علی، او دا قسمه خبرې به پکې لیکلي، شرکیه کفریه الفاظ به پکې لیکلی شوي. او کله به پکې داسې کرخې مرخې راکاږي چې په هغې باندې څوک د سره پوهیږي نه چې داسې شي. خو بس یو تجارت جوړ کړی دی، او د خلکو په هغې باندې عقیده جوړه شي، عقیده پرې جوړه شي. او کله الله سبحانه وتعالی امتحان داسې وکړي په دې سړي باندې چې دی د چا خواله ورشي که نه، یا د قبر یا درګاه خواله، هڅه چې غواړي هغه وله الله ورکړي. هغه دا نه چې یعنی په دغه بابا والله ورکړو، یا د دربار والله، یا د کوډګر او یا د منتر والله وله څه ورکړو. کار الله وکړو، خو په دې وکړو چې د ده د ایمان پته ولګي، نو ښه په فتنه کې پرېوځي. نو دم اچولو دپاره دویمه خبره دا ده چې له دم به په واضح الفاظو سره یي. دغه شان دا خبره پکې ده، که چېرته پردۍ زنانه باندې دم اچوي، نو د پردې به خیال ساتلی کیږي. یوه دویمه، یوازې کمره کې به د سړی او زنانه نه کینی، دوی سره به لازم بل څوک د زنانه په محارمو کې. او درېمه دا چې زنانه به مسکی نه، زنانه نه به لاس نه وړي. حدیث کېدی شي دا طریقه رابشي. اوس په نورو روایتو کې دغه زنانه دي په هغه ځي باندې لاس کېږدي، په کوم ځي چې هغې ته تکلیف دی، لکه په سر تکلیف دی، په اوږه تکلیف دی، په لاس باندې تکلیف دی، په خپه باندې تکلیف دی، خپل لاس په هغه ځي باندې کېږدي. خو دا دمګر پردۍ زنانه باندې لاس نشي یخودی په هر حال کې، په هر حال کې. دا اهمې خبرې دي. بله خبره دا یاده ساتئ، ډیرو خلکو دا خبره کړې ده، او بعضو ماته کړې ده په خپله، وایي زه د ډېر وخت نه په ځان باندې دم اچوم او څه فایده یې ونه کړه. نو جواب د دې مسلې دا دی، ګوره، کله خو الله امتحان په دې شکل کې راولي چې دې سړي له زر شفا نه ورکوي، کله دې سن کیږي. خو بله یو اهمه نقطه هم ده، هغې ته هم سوچ پکار دی. هغه ده ملک صاحب مخکې دا وایي چې دم اچوونکی او دم چې بچا چولی کیږي، د هغوی به مضبوط یقیني چې الله په دې سره ماله شفا راکوي. نن سبا ډېر داسې خلک شته چې هغوی دا دمونه په ځان باندې اچوي، یا که په بل چا اچوي نو تجربې لپاره اچوي، یعنی په ډاکټرانو به وګرځي، ستړی به شي، او یو ملک ته او بل ملک ته به لاړ شي، او یعنی چې اخره کې هیڅ ونه شي، نو بس بیا به وي یاره په ما دم واچوه. هغه به هم د تجربې په باب کې، یعنی یقیني نشتی ومړه خشومه یو نه، مضبوط یقین چې دی کله هو که نه، الله پکې بیا شفا اچوي. او دا خبره قرآن کې الله کړې ده په یو څو ځایونو کې،
چی دی قرآن کی اللہ شفا اچوری دا هر قسم شفا پا دی قرآن کی دن نبرت دا خدا اللہ چی کل سوک پا دی مضبوط یقین سر ہوئی چی اللہ مالا پا دی کی شفا را کی رب العالمین ولی شفا ورکی وزد دعا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے نقل دا گورا وی چی دا سڑی باندی بے خیل اس کی خودو او دا بیوی اذهب الباس یا باس رب الناس اے دا خلق ربا دا بیماری او دا تکلیف لریکا وشفی انت الشافی او شفا ورکا اے ربا روغ صحت ورکا انت الشافی تشفا ورکا انکے لا شفاء الا شفاؤک نشتی شفا نشتی د بیماری نخلاصی ده مگر ده چی تا شفا ورکی شفا لا یغادر سقما یا سقما یا لا دیسی شفا ولا ورکا چی شا تا بیماری پری ندی نیو خدا دعا یاده کی ده در خیست ذکر ده دعا ده اللہ پا کی شفا چی پس هم بندی موائی پا بلی موائی چی کل بیمار شی کنه دلتا دی خبری تمام اشارو کوده که دی بازو عوامو دا عقیده جوڑه شویده چی زب لازم دا مولا خواله ورزم دا قاری سب خواله ورزم آقا پا ما بنده دما چی لازم خونه دا خبر تا پا خپل پزن بانی دم وا چوا چی آقا شرطونه با کی کم چی رکسات مخی موی اللہ تعالی شفا درکی چی کلستا پا سزی باندی تکلیفی لاس پی که دا خیلس او دق دعا ہوا اے دخل کو ربا دا مصیبت ختم کا وشفی انت الشافی شفا ورکے اللہ تی شفا ورکے ان کے ابراہیم علیہ السلام سوی وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينَ او کل چیز بیمار شم نشفا سوک را کئی اللہ را کئی شفا ورکے ان کے ذات اللہ دی لا شفا الا شفا اک نشتی شفا مگر دا چی اللہ شفا ورکے چالا او چی رب العالمین جڑول نگواری کنا کدہ طول دنیا را جمشی نو دی کس لی شفا نشور کول او چی اللہی جوڑی نو پا کور که با پروتی اسپتال تا بملال نش کل دوائی بلکل استعمالو نش او لگ وقت که اللہی خاکی لولوی باچایان لولوی شخصیات خم مالدار مالدار خلق بیماران شوی دی پا اسپتالونو که داخل شوی دی پا دیسی اسپتالونو که چاگر دنیا پا گٹو اسپتالونو که او خمالی لگوالی دا هر سی لگوالی بیاوتم شفا ندا ملاو شوی نو دا شفا پا دی نمیلاوی گی چی تا بغیر اسپتال کی علاجو کی شفا پا دی نمیلاوی گی چی تا دیری پیسی والا گی دا خو اسباب دی دا سی دی اسباب دی اصل شفا ور کون که او دا اسباب پیدا کون که اگا اللہ دی نو دا دیر خیست دعا دا او دیر یعنی مفید دعا دا او سنگ با مفید نئی چی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ویلا او دا غنن نقل دا وعنها رضی اللہ عنها او دا روایتم دا غنن نقل دا قالت وی کان اذا اشتکا الانسان الشیئ منه او کانت به قرح او جرح کل چی با یو کس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا دخپلی بیماری سے خبر حکڑا چین یا رسول اللہ بیماری اما یا با پاغبان دی دانی را خطلی وی یا با پی زخمو یو کس پی زخمی شیو یا با پی دانی را خطلی وی قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بسی چلکو بی اصبعیه پی دخپل گوتا باندی با اشارہ حکڑا دا گوتا فدی بشارك بابي بسم الله شوروكم پنوم دا الله تربت ارضنا دا زمون دا زمكي خاور دا بريقة بعضنا چه گر ود شوی دا پا منكي دا بازو دا لالو سرا سي چل باو كي دا گوتا باندي بلگي لالو ولگي او بابي پا دي زمكا باندي راكاگي ولی دا کار کیگی لیوشفا سقیمونا بی اذن ربینا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی دا کار دید پارا کو او دا خبر دید پارا کو چی زمان دی بیمار تا شفا ملوشی پی اجازت دا اللہ
متفق علیه ده حدیث په صحیح بخاری صحیح مسلم کې دی. بسم الله شروع کوم په نوم د الله تربة ارضنا زمونږ د ځمکې خاوره ده. بریقة بعضنا چې د هغې سره ګډې وډې شوي دي لاړې زمونږ نه د بازو. ولې دا کار کېږي؟ لیشفا سقیمونه چې زمونږ د بیمار څه شي جوړ شي. بإذن ربنا په اجازت د الله سره. اوس که څوک دا سوال وکړي چې یعنی دې کې څه حکمت دی چې لاړې دې د خاورو سره ګډې وډې کړی شي؟ دې طریقه دا ده چې معمولي لاړې په ګوتو باندې ولګي، هغه د خاورو سره یو ځای شي، بیا په بدن باندې کېښودی شي. په دې کې څه حکمت دی؟ نو بعضو علماو خو دا خبره کړې ده او دا جواب یې کړی، ښایسته جواب دی چې د دې حکمت الله ته معلوم دی، خو زموږ په ایمان او یقین دی چې په دې کې الله شفا اچوي. بعضو علماو دا خبره کړې ده وی په دې خاوره کې یخوالی او وچوالی، یخوالی او وچوالی، نو کله چې دا ته په زخم باندې ولګی نو هغه زخم ورسره زر جوړیږي او وچ شي. هغه زخم ورسره زر جوړیږي او وچ شي. بعضو علماو پکې دا خبره کړې سبحان الله وی په اصل کې دې کې مقصد دا دی، اشاره کول دي دې خبرې ته چې یا الله موږ ډېر کمزور یو، که تا دې کس له روغ بدن ورنکو شفا دې ورنکړه نو څوک شفا نشي ورکولی. اوس یو کس په ماته دا وایي چې دا خبره د کوم ځای نه پکې راووته، دا خو ډېر لرې خبره لاړه. دا پکې داسې ده، په دې ګوته باندې څه ولګول لاړې، بیا هغه د څه سره ګډې وډې کړې خاورې سره. اشاره دې ته ده چې اصل د انسان د خاورې نه پیدا دی. آدم علیه السلام د خاورې نه پیدا دی کنه، او بیا هر انسان د منی د قطرې نه پیدا دی. نو دغه خاوره شو او دا لاړې لکه د منی قطره. نو اشاره شو دې طرف ته چې یاله موږ انتهایي کمزوري یو، زموږ به څه زوري، موږ خو د دې خاورو د منی د قطرې نه پیدا یو. نو ته شفا ورکوي الله زموږ دې بیمار له. دا ډېر ښکلي خبره ده. بعضو علماو دا خبره کړې ده وي د دې خپلې خاورې په کومه ځمکه باندې چې څوک پاتې شي او لوی شي او پیدا شي په هغې کې هم الله اثر اچولی، نو ځکه وي د ده په دې بدن باندې دا خاوره لګي. بعضو علماو دا خبره ذکر کړې ده او یم دیسې لکه سړی چې کم علاقه کې پاتې شوی، کم ځای کې لوی شوی، یا کم ځای کې ډېر وخت تېر کړی، د هغه ځای د خاورې سره داسې عادت وي، د هغه ځای د آب و هوا سره عادت وي، او کله چې دی نوې علاقې ته لاړ شي، نوې ځای ته لاړ شي، نو اکثر پرې بیماریانې پرې راشي. ځکه چې خاوره بدله شي، اوبه بدله شي، آب و هوا بدله شي. والله اعلم. علماو دا خبرې ذکر کړي دي. حدیث کې ګوره دا فایده وی لیشفا سقیمونا بإذن ربنا چې زمونږ دی بیمار ته شفا میلاو شي په اجازت ته چا په اجازت ته الله. ګوره په اجازت ته الله. که دا کار پیغمبر صلی الله علیه وسلم هم کوي کنه، خو چې الله پکې شفا نه اچولي نو شفا پرې نه میلاویږي. بیماری راوستونکې شفا ورکوونکې دا یو الله دی. دا حدیث متفق علیه حدیث دی په صحیح بخاری صحیح مسلم کې دی. دا غینا بعدم د عائشه رضی الله عنها روایت ته قالت غوی کان النبی صلی الله علیه وسلم اذا اشتكى نفث علی نفسه بالمعوذات ومسح عنه بيده. پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې وکړه بیمار شو نو دیز کی ګوره کوي مسئلې ته اشاره دی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم کله بیمار شو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم بشر دی نور نه دی، دې ته اشاره ده. بشر دی، قل انما انا بشر مثلكم. او پیغمبر دی خلکو ته چې ستاسو په شان انسان یم،
ها خدا ده چې ماته وحي کیږي. نو انسان دې ځکه خو په بیماری راځي کنه، که چېرته بل مخلوق وي، یا څنګه چې دا بعض وایي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم نور دی د الله د نور نه، نو بیا په هغه باندې څنګه بیماری راځي؟ خو سبحان الله چې کله الله د چا عقل بند کړي کنه، عقل او د هدایت توفیق ورته نه نصیب کړي کنه، دې نه پوهېږي بیا. دا حدیث ته کوم چې موږ بیانو، دا په صحیح بخاري کې مشتي، په صحیح مسلم کې مشتي، او هم د دغه خلکو په مدرسو کې صحیح بخاري صحیح مسلم هم پړولی کېږي. اسې برای نام د برکت دپاره خوی کنه، په آخره کې به وي زه دورې نه فارغه شوی یم، پټکې ورته وتړي، او ما سره سند دی، او ما سره دا دی او دغه دی. دا قسمه خبرې مخې ته تیریږي او په دې کې سوچ نه کوي. دا اوس عام سړي په مخ کې دا حدیث وایي سره د ترجمې، هغه به م پوه شي چې په پیغمبر باندې بیماری راځي، او چې بیماری پرې راځي نو دا بیا انسان دی، بشر دی. وایي کله چې به په پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې بیماری راله، نو په ځان باندې به د معوذات چوف کول. معوذات څه ته وایي؟ آخرني دوه سورتونه دي چې مراد آخرني دوه دي، قل اعوذ برب الفلق او قل اعوذ برب الناس. دا به وي او بیا به چوف کړو، ومسح عنه بيده، بیا به خپل بدن باندې لاس راکړو. نو علماو د دې طریقه دا بیان کړې دي حدیث په وضاحت کې، چې دا دوه سورتونه به وي او بیا به په خپلو لاسونو کې چوف کې، او بیا به د لاسونو په بدن باندې راکاږي. فلما اشتكى وجعه الذي توفي فيه، کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې هغه بیماری راغله په کوم کې چې وفات شوی و، سبحان الله، بله مسئله ته ثابته شو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وفات شوی دنیا نه تللی دی، مرګ پرې راغلی دی، او که اوس ژوندی دی نو په برزخ کې ژوندی دی. د دنیاوي چې کوم ژوند و هغه ختم شوی دی. وایي دغه بیماری کې بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم ډېر کمزوری شو. د مرګ د بیماری دا خو ډېره سخته وي، او اوس به حدیث تاسو واورئ، کیدی شم دې درس کې راشي ان شاء الله، چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې انتهایی سخت زنکدن تیر شوی دی. انتهایی سخت زنکدن په پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې راغلی. نو په دې بیماری کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم کمزوری شو، کمزوری. نو بیا به عائشه رضی الله عنها وایي كنت أنفث عليه بالمعوذات، يا أنفث عليه بالمعوذات التي كان ينفث، يا ينفث التي كان ينفث، وأمسح بيد النبي صلى الله عليه وسلم. ويجي كلجي پیغمبر صلى الله عليه وسلم بدغ بماريك اختشو، نو بیا به ما دغه سورتونه وي او چوف کول به مې، او د پیغمبر په بدن باندې به مې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم لاس راښکودو. ولې؟ یعنې د هغه په لاس کې برکت ډېر دی. حدیث کې ورسره دا وضاحت راځي چې ما به خپل لاس د هغه په بدن نه راښکو، د پیغمبر صلی الله علیه وسلم لاس به مې د هغه په بدن باندې راښکودو. ولې؟ ځکه چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په لاس کې برکت، هغه برکت و برکت نه ډکې انسان. متفقن علیه، دا حدیث صحیح بخاری صحیح مسلم کې دی. نو دې حدیث نه دا فایده راووته چې کله ته بیمار شي، یا ستا یو مسلمان رور بیمار شي، یا کور کې څوک بیمار شي، په بچو کې ښځه مور پلار، دا دې بعضو مولیانو ګوره دا مسله ګرانه کړې ده، او دې لپاره یې ګرانه کړې ځکه چې هغوی پکې خپل تجارت چلوي. که چېرته دا ووایي چې عوامو تاسو هم په ځان باندې دم اچولی شي، او دم دا دی او دا دی او دا دی، نو بیا خو تاسو هغوی خواره نه ځئ. نو د هغې دپاره مسله ګرانه کړې ده، او په کې اجازې هم راویستې دي. د پلاني سره جي وي د دم اجازه ده. اجازه خو الله او د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم عامه ورکړې ده. په قرآن کې شفا ده. پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقه خولې دم اچولو، اذکار، دعاګانې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نقل، دا عام اجازه ده ټول امت ته پاره کړه. نو دا خاص اجازه به کې د کوم ځای نه راځي؟ جیوی د سره اجازه ده د دې چې لیونی سپی څوک وچیچي، نو په هغه باندې دم اچول، او که لړمې وچیچي د سره د هغې اجازه ده، او که څوک زخمي د سره د دې اجازه ده،
که پچا دانی رو خیجی دسر دا غی اجازه ده دا اجازی مجازی گره نیشتی دا سی تجارتی شروع کرده یو بیدین بناسی گیر و بریت بینی دا قرآن تلاوت پا سهی نیشی کوله منز و دست پا پتیم نکی او اغا سرم سپرته اغا سرم اجازه پرتی دا دمونا چوله ده سر دا اجازه دا کم جن رواز یو تجارتی روان کرده دا اجازی شریط کی نیشتی گره شریعت عام اجازت ورکړه چې اے مسلمانه چې بیمار شي یا د ورور او ملګری او خپلوان بیمار شي نو دم پیا چوا دوه روایتونه خو تیر شو په یکې یو طریقه ذکر شوه دلته اوس دا دي چې دا دو صورتونه وایه چوف کوی او یا په هغه ځي چوف که په کوم ځي باندې چې تکلیف دی او یا پې لاس راکاږه هر طریقه چکی اوس دیو سړی ماشوم بیمار شوی د هغوی ګرځي په یو ځای په بل ځای په خپله پیدا صورتونه نه وایي موږ د دې خلاف نه یو لکه دا هم روا دي چې تیو نیک سړی خواله ورشي او هغه دم تا باندې واچي هغه سره دغه شروطو کوم چې مخکې ذکر شو خو ته په خپله خو شروع وکړه که نه ته پې دم واچوه د دې ماشوم مور ته وایه په ده باندې دم واچوه نورو مشرانو ته وایه په ده دم واچوه ته په خپله بیمار شو په ځان باندې دم واچوه دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقه نه ده عائشه رضی الله عنها سوی وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې بیمار شو نو دا صورتونه به په ځان باندې چوف کول نو په خپله چې کله تاسو بیماران شئ او الله دې موږ ټول د هرې بیمارۍ نه ساتي نو دا د دم کولو اسانه طریقه ده دا دوه صورتونه ووایه په دې لاسونو کې چوف کول به ځای راکړه دومره فایدمن او اثرناک صورتونه دي چې حیران بشي ورته په دې کې لوی اثر پروت دی ځکه چې سورة الفلق او سورة الناس په دې دواړو صورتونو کې الله پورې پناه نیوی شوې ده د هر قسمه شر نه د هر قسمه بیماری نه وسوسو نه شیطان نه د جادو نه د حسد د حسدګر د حسد نه نو ټول شرونه پکې ذکر شوي دي نو چې دا دوه صورتونه یو مسلمان راولېږي په ځان یې ووایي یا یې په بل چا ووایي رب العالمین ولی شفا ورکوي کله چې وغواړي وفي رواية لمسلم امام مسلم په روایت کې داسې راځي چې كان اذا مرض احد من اهل بيته نفث عليه بالمعوذات وی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په کور والو کې چې بسوک بیمار شو نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دغه دوه صورتونه وی او به به چوف کړو هم دا خبره شو کوم چې مارک سات مخکې وکړ کور کې سو کوم بیمار شو ته په خپل بیمار شو په زمای د دوه صورتونه وای دا غیر مادر روایت او عن عثمان بن ابي العاص رضی الله عنه عثمان بن ابي العاص فبارك رزي انه شكا الى رسول الله صلى الله عليه وسلم وجعا يجده في جسده اغه پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته ورس دا خبر وکړي چې یا رسول الله په بدن کې وته یو ځای خو چې په دې ځای مې دړ لازي ما درس په اوله کې دا خبر وکړه چې خبر چاله ور کول چې زه بیمار یم په دې کې سحرج نشتی هشي کوي شکایتونه باندې کې دینه من راغلی ده صحابه کرام او پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وی چې زه بیمار یعنی څوک چې بیمار وګه به وی زه بیمار وجه سوا ولي به وی چې پیغمبر ورله دعا وواړي یا کې دې دم په واچي او دا په دم کې مل الله سره چولې دا دعا مل الله قبلې نو عثمان ابن ابي العاص پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته دا خبر وکړه چې په دې بدن کې مې په دې پلانې حصه باندې دړ لازي اوس بله طریقه واوره دا نننی درس انتهایی مفید درس دی انتهایی مفید درس دی دا هر مسلمان دپاره یو خاص مسلمان دپاره ځکه چې بیماری کمزورتیا موږ کې په هر چا راځي اسانه طریقه ده د دم اچولو الله به درته پکې شفا درکړي دې منډو نه او د یو خواله او بل خواله لاړ شو دی هر سنه بده الله وساتی دیز که وزگور عثمان خو خفل قصه وکره عثمان ابن ابی العاص پیغمبر صلی الله علیه وسلم اتوی ضع یدک علی الذی یعلم من جسدک عثمان پا آغا زیبان دی لاس که ده
په خپل بدن باندې په کوم ځای باندې چې دړ دی. نو یو خو دا خبره اوله کې یاده کړه چې په کوم ځای دي تکلیف وي نو اول په هغه ځای باندې لاس کېږده. وقل بسم الله ثلاثا او درې پیری بسم الله ووایه. بسم الله بسم الله بسم الله. وقل سبع مرات او بیا به وپیری ده ووی. اعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما اجد واحاذر. دبو پیری وے اول بدری پیری بسم اللہ وے او بیا بو پیری دا وے. اعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما اجد واحاذر. مطلب دا دے چې زه پناه نیسم د الله په عزت پوری دا غ په قدرت پوری د سنه د شر د هغه سنه چې زه یا د هغه تکلیف نه چې اوس ما ته دی و او حاضر او زه ته پر روان وخت کې میریږم. یعنی یاله ما له د دینه پناه راکړه د دې تکلیف نه مې وساته. ما اجدو و او حاضر یو تکلیف په سړي دی نو یاله د دینه مې وساته دا کوم چې روان دی و او حاضر د کوم نه چې یریږم پر روان وخت کې نو دا غینه میم یا الله وساته. سمره خیسته دعا ده سوی گورا. عثمان ابن ابی العاص قال اگوی ففعلتن ما دا کاروکو. دری پیری بسم الله وایا اول پا کم زمان در لگو اس پا مت باندی در لی پا غیدی سلاس کی ده. بسم الله بسم الله بسم الله. اعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما اجد واحاذر وپیری دوه. عثمان رضی الله عنه ففعلت ما ذكرك فاذهب الله ما كان بي. نو الله زما غ تکلیف او غدر ختم کو. د حدیث امام مسلم راوړی الله زما غ تکلیف سکو هغه ختم کو. شمر اسانه طریقه ده د ذکر یاد کی اسان ذکر دی. بسم الله درې پیری. اعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما اجد واحاذر. دو بير الله ولا شفاء درك. دغين بعد حديثه. وعن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه ابو سعيد الخدري ان جبريل اتى النبي صلى الله عليه وسلم. جبريل عليه السلام يورس بالپیغمبر صلى الله عليه وسلم بسراغه ويا محمد اشتكيت. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. دا فائدہ مونږ ذکر کړی و چې جبریل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ته محمد سره آواز کوي. او یا به بانډه چی راغی نو بانډه چیان خدای چې کم علم ای. او یا به یهود و نصارا وکو خو دې نه راو دا نه دي راواچاله چې پیغمبر ته مخامخ دې سي آواز کړی وي. جبریل ورته وی یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم اشتکیت بیماری. پیغمبر ته وی بیماری. فقال نعم یو بیماری. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم او بیماری. نو جبریل علیہ السلام پی دم واچو گورا. نو یو مسئلہ خو تیدا ثابت شوا چی تدی و مسلمان خوالا ورشی او بیماری نو دا دی انتظار مکو چی دی بتا تاوی چی پا ما بانی دم واچو. خو تی پی دم واچو اللہ بدل حجر درکی. الله بدر لأجر دركي او غلب شفاء وركي. نو باز دي تا دادا لگه ولی چه ما تا بدا سڑه وی چه پا ما با دمو چاو که دي شی اغا دادا خوخي نخو خي پا ما نده دي چه یعنی اغا دا گواری چه زب اغا حدیث کی داخل شم او یا زر کسان اغا حدیث چه ده یا که دي شی دا غا نیر تکلیف پی دیر او دی خبری تا توجو نی تلی نو تا دخپل ترمنا بی دمو چاو کنه. جبریل علیہ السلام اس دیز کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم توی وی بیماری اگوی نعم بیماری اما دمی پی شروع کو وی بسم اللہ ارقیک. دا دمیات کی حدا جبریل علیہ السلام دم دے بسم اللہ ارقیک دا اللہ پا نمسر پتا باندی دم اچو ما. من کل شیئن یؤذیک ده هر اگه سنه چی تاله تکلیف در کهی. یعنی مطلب ده چی را دم دیده پاره اچو ما
پتا باندی چی هر قسم تکلیف چی تا تره چی دسی شی چی دا ختم شی من شر کل نفسین او دا هر شر دا نف او دا هر نفس دا شرنا او دا هر نفس دا شرنا و او عین حاسد او دا هر حسدگر استرگینا مطلب دا شو چی دا دم پتا بانی دید پارا چو ما چی دا هر شی نو ساتلیشی جی تال تکلیف در کی او دا هر نفس دا شر نو ساتلیشی او دا هر اگه استرگی نو ساتلیشی جا اگه سدا اگه حسدگر دا اللہ یشفیک اللہ دیوی تال شفا در کی او الله بشفا درکی بسم الله ارقیق بیوی وی دا اللہ پنوم سر پتا بانی دما چو ما دا حدیث ما مسلم راوڑے یو خدا فائدہ چی دا دم دا جبریل علیہ السلام دم دے ورے چی دا دی پورے یقین سر ہوئی گا نا اللہ پکی شفا چی بسم الله ارقیق من کل شیئن یؤذیک من شر كل نفس او عين حاسد الله يشفيك شفاء الله درك او الله بشفاء دركي اشاره ديتا جبريل عليه السلام دمچي خو اشاره ديتا وكرا كز جبريل يما او دم زما او قدم زا چوما خو هم شفاء بسو كركي اغه الله وركي او باخره كي بيوي بسم الله يرقيك دا اللہ پا نوم سر دما چوما بلے اولوی مسئلہ دی حدیث ندر ہوتا کی دیش استاسو ذہن ہوتا تلے اگر دا چھے نظر لگے دا حق خبر دا نظر لگے دا حق خبر دا کہ دا باز گمراہ فرقو لشتی و جی نظر لگے دا نیشتی او دا سنگا نو دا سنگا جواب داری چھے بس اللہ گوختنو لیکن مون خدا نوی کنی چھے دا نظر پخپل اثر کئی من دا خبر چھتا نہ رکھڑے من گوئی نظر لگی پی اجازت اللہ سر چھ اللہ انہوں گوڑی بہن لگی دیر خلق دی سی دی چھ اگوی تا حسدگرو کتلی دی دشمنانو تا خک کتلی دی دا برکت دو آگانی ندی گوختلی ورلا او بیام نظر پی ندے لگی دلی اللہ ساتلے او دیر دی سی دی چھ اگوی نظر لگی دی بلکہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نظر لگی دا حق دی وہ رو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی نظر لگے دخو اوخ کٹوئی ترسی او انسان مقبری ترسی یو حدیث کی دیسی مراجی و روایت کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی زما دا امت دیر خلق با پا نظر سر مری مری با بیماری پری دا کمزوری کی دا پری دا دیر خلق با پا نظر لگے دو سر مری ذکر دا اکثر دا غٹی بیماریانی نہیں اللہ ایتی منگ ساتھی لکہ دا کینسر بیماری شو دیسی بیماریانی چی ڈاکٹری اصولو کی لا علاج ہے اکثر دا بیماریانی چی پہ انسان بندی رائی زی او بیا دا خلق دا علماء خوالا تری دا پوہ تجربہ کار علماء خوالا دا دم دا پارا دا علاج دا پارا روحانی علاج دا پارا نو دا خبر مخی تراغلی دا چی اکثر دا نظر دا ناسی اکثر دا نظر دلاسے نو دا خپل زان دا حفاظت دا پارا دا طول نمضبوط یقین منگ داوئے چی نظر لگے دا حق تے خو یری گا بنا لگا دوم یر بم نکے چی عرص دا نگڑ وڑش پا اللہ با مضبوط یقین ساتے دا طول نگڑ خبر پا اللہ باندی با مضبوط یقین ساتے چی اللہ تعالی اللہ بستا حفاظت کے او دویم دا سہر ما خام از کار ما پریدے او دریم د فرض منزون بعد چی کم از کار دی دم پری دی اللہ بدی حفاظت کی اللہ بدی ساتی د بدو سترگونا د جادوگر د جادوگر سن خوصیب دیزی که دی خبری تیم اشاره کولا چی ردی حدیث نا دا مسئلہ واضح شوا چی نظر لگی دسی دی نظر لگی دا حق دی چی کل اللہ اغواری نو دی انسان تا پی نقصان رسی دی نقصان ورطا ملاوی کی دا حدیث من مسلم روڑے دا گینا بعد حدیث تے وعن ابن عباس رضی اللہ عنہما عبداللہ ابن عباس وی کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یعوذ الحسن والحسین رضی اللہ عنہما پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا حسن و حسین رضی اللہ عنہما بنی دمہ چا
دوانه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نوسیدی کنه د فاطمه رضی الله عنها زامن دی او د علی رضی الله عنه پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دوی باندې دم اچو یا مان دره چی د الله نه به د دوی د پاره پناه غوښتله نو دی سی بیوی اعیذکما بکلمات الله التامه زد الله نستاسو د پاره پناه غواړم په کلماتو د الله سره چې هغه پوره پوره دي یعنی په دې کې کلمات یعنی قرآن په کې دننه راغی د الله نومونه بعضو علماو ذکر کړي ټولې خبرې په کې دننه راغلي من کل شیطان وهامه د الله نه د پناه چې غواړي د خپلو نوسو د پاره نو د څه نه وي من کل شیطان وهامه د هر شیطان نه چې الله تاسو له پناه درکي د شیطان نه بچم کی د شیطان نه وهامه هامه کې خو بیا د علماو ډېرې خبرې کړي دي خو واضحه دا ده چې یعنی هر زناور چې نقصان ورکوي انسان ته بعضو علماوي زهریله زناور چې زهر پکې دننه نو معنی دا ده چې الله نه پناه غواړم ستاسو لپاره د څه نه د شیطان نه او د هر هغه زناور نه چې نقصان ورکوي ومن كل عين لامة او ده هاري آغا سترگي نا چه شر والي شر پا كي بروت شر پا كم سترگي كي چه نظري لولي كي اللا نيا دي ده بركت دعانا كي نهر بي حسد گر بي او ده قرآ آغا سترگي با يوزي تراويتي و بلزي تراويتي نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی چه زد اللا نا پناه غوارم ستاسو لپاره چې تاسو الله وساتي د هر هغه سترګې نه چې هغه د شر نه ډکوي اوس دا څومره ښایسته دم دی څومره ښایسته دعا ده چې یو مسلمان په کور کې خپل بچی را جمع کړي او د دعا پې ووایي نو الله به حفاظت کړي خدای کې دنه ټولې خبرې راغلي وی چې الله تاسو وساتي د شیطان نه چې الله تاسو وساتي د هر هغه څه نه چې نقصان ورکوي الله تاسو وساتي د هر هغه سترګې نه چې شر وي نو پاتې شو بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا وی ان اباکما کان یعوذ بها اسماعیل و اسحاق علیهم السلام وی ستاسو پلار ابراهیم علیه السلام ستاسو پلار ابراهيم عليه السلام با پدی کلمات سره دم اچو په اسماعیل او په اسحاق عليهم السلام باندې قد وی پلار یو تولی وی ول ابراهيم عليه السلام دوی پلار دی ان اباکما په نیکونو کې راځي په دې طریقې سره په نیکونو کې راځي بارک الله فیک چې پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دے اسماعیل علیہ السلام پا اولاد کی دے او اسماعیل علیہ السلام دے چاہ زوئے دے دے ابراہیم علیہ السلام زوئے دے او بیا دا حسن و حسین رضی اللہ عنہما دا فاطمی رضی اللہ عنہ بچی دی او آغا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دور دے نو استاسو پلار با پا اسماعیل او پا اسحاق علیه السلام باندی هم دم اچو پا دی کلماتو سرا رواه البخاری امام بخاری دا روایت راوڑه او پا اکثر نسخو دا المصابیحو کیوی بهما دی ان اباکما کان یعوذ بهما داگین بعد روایت تی دا ابو هریره رضی اللہ عنہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ابو ہریرہ وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کھڑی دا من یرید اللہ به خیرا یصب منه یا یصب من رواه البخاری دا حدیث من بخاری را وڑے اس گورا مؤلف رحمہ اللہ بلی مسئلی تلاڑ اول خود دم مسئلہ وا چیر بیمار خوالا ورشنو سبا کے سبا نکے سنگ با پی دم آچے آگے مسئلی تا اشارہ وشوا وس دی طرف ته اشاره کوي وی کچر ته بیماری د باندې لاره ولی نو صبر کوا
جزا فزا مكوا شكوي شكايتون مكوا دا الله نا نومي دا كيغم فا الله بان دي بدغماني مكوا وزدي مسالي تا اشارة كي پا مناسب زيك مناسب مسالي راولا خبره دا بیماری روانه دا نومنز کی تا تا نصیحتم کئی چی پا بیماری بندی پا بیماری بندی صبر کوا و دی حدیث تا گور دا امام بخاری رو ده و رب الكعبه قسم پی خورم چی خوشحال بشی دا زربم باغ باغ شی ای آغا رونو او خیندو کم چی پا مصیبتونو کی اخته دی پا بیماریانو کی اخته دی پا غمونو کی اخته دی پا غریبی کی اخته دی پا مسئلو و مسائلو کی اخته دی دا اگر طول زرون با باغ باغ شی ابو حریره رضی اللہ عنہ وی ما دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر وریده لیا چی اللہ چا سر دا خیگڑی ارادو کی نو مصیبتو نو پیرا وری ما یورید اللہ به خیرن یوسب من اللہ چی دا چا سر دا خیگڑی ارادو کی نو پاغبانی امتحامی را وری پا غبان دی مصیبتون را ویدی بیدا مصیبتون در اطلو خود دیر شکلو نی دیر صورتو نی کل دا مصیبت دا غریبی پا شکل کی کل دا بیماری پا شکل کی کل دا بچو دا نکی دو پا شکل کی کل دا قرضو پا شکل کی کل دا غم دا فکر دل دا سوچ و دا فکر پا شکل کی طول امتحانات تی نو مطمئنو سی الحمدللہ چی اللہ ستاسو سر دا خیر اراده کرده دا خیگڑی اراده کرده زکی دا منی دا امتحان را وسته دی حدیثون برایشی وسخو تیم منگ سر نیشتی روان درس که بیوا وری چی دی سری دا اللہ ناشنا ناشنا نعمتو نور کئی پچا بندی چی اللہ دا امتحانون و مصیبتون و دا سختی را ولی نوکا چرت دا منی بیماری مسلمان نو صبر کوا او دا خبر پزرکی ساته چی اللہ ستا سر دا خیگڑی اراده کڑی دا او کپ بلچا بندی بیماری نو اغلم او سلور کوا اغلم او سلور کوا دا دا بیمار پورسی یو ادبوم دیکھ ورے یو حدیث کی رازی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی تاسو کچی سوک دا بیمار خوال الار شی فنفیسو لہو فی اجلینو تمہ پیدا کوئی پا جون کی سنگ بے تمہ پیدا کیا پا جون کی یعنی سلی اوچتش نو پای کی او خبرداری چی تو تا دا صبر نصیحتو کی چی صبر کوا اللہ ستا دا پارا خیر واری نوریم دیری مسئلی دی چی دی صبر سر تعلق ساتی اگر برا روان درست پریدو او پا دیوانی با اکتفاو کو اللہ سبحانه وتعالی دی من طول سوک چی را درس اوری و سوکی چی نی او کم ملگری چی حاضر دی اللہ دی منگا خصوصا دی بیماریانو دا سختون لری ساتی او عموما دی اللہ طول مسلمان لری ساتی او کم مسلمانان چی بیماران دی او پچا بانی سا سخت او تکلیف دی واللہ دی تاگر سخت او تکلیف لریک هذا واللہ اعلم وصل اللہ وسلم على نبینا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین